لکه کوی من سر یو مینل دغه به ګوره هټول AC Tehsil Charbagh Shakirullah, Chairman Tehsil Charbagh Ehsanullah and Elders of Tehsil Charbagh. It is a great moment in the history of Tehsil Charbagh that today we have among us the concept of freedom for the inauguration of the newly established speak in a circle. شکر الله اسسټنټ کمشنر صاحب سړی رضا نن دا خوشاله مقرم چې نن زمونږه یو بي اس اف هم راغله دي او د کوم سستا سورا کالج دا اوپن سیرمنی را دې کې مونږه ډېر خپل کوشش ته غوډ کړی دي چې سستا سورا کالج چې کوم دی دا غره افتتار مونږ زر تزرو ډېر مطلب دا چې مشرانو دا حایشو چې دا نن یو کال مخکې شو بلکې ون دي پوری چې تاسو پر مونږه ډیګری کالج ته پاره چې کوم مونږه غزه پکړو پای باندې سیکشن بورډ لګې درې دي باقاعده مونږ هغه یار سکړی دي هغه کوم چې ډاکومنټیشن برابر کړو بدقسمتۍ نه په هغې باندې کورټ کې کیس روان دی نو افسوس دی چې مطلب مونږ ستاسو دا کالج دا سیرمنی چې کوم دا ډېر لیټ وکړه بهرحال مونږ خپل کوشش ته ګذور شروع کړو چې ستاسو دا کال ضایع نه شي او زر تر زره ستاسو مطلب دا دی چې کوم دا تعلیم دغرې دغه نه شي بل دا چې زمونږ دا چارباغ تاسې چې کوم دا ماشومان دي په نورو کالجونو کې بل دی کې ایډمیشن نه ملاوېږي نو مونږ وایو چې دا مطلب پر خپل تحصیل کې پاتې شي او داغه دمونګه چې کوم پرنسپل صاحب دی خپل ډیر سټرګل باندې کړی دی دمونګه سی ایم صاحب نه پکې اپروول واغښته پاتې کی چې تاسو مطلب دا کالج افتتاح شي او زه تاسو ته تاسو کوم کال چې یو ځای شو دبل ځای نشي نو زه شکر گزارم د ټول مرګرو چې کوم راغلي دي او هغه کې مطلب لګیدې خواهش مو الحمدلله خواهش مو سر دوره سي دا او ان شاء الله دا به اعلی ډیر مزو کی چې تاسو خپل کالج خپل گراوند خپل دغه ان شاء الله دغه شان کې ژوند یو ځل ته موجود وي دا غیر ته تاسو کو کړی نو بل یو کوم کا رول به کوم چې ایس ایف وی او راشد ته تاسو کوي خو ان شاء الله زموږ د واسه سکی تاسو ور باندې شاله کالج دا پات کو او تاسو خوشاله خبره ده زموږ چې د ډیګری کالج زموږ د چارباغ افتتاح وشو په دې کې زه خصوصي د ایم پی ایس ای بو د سی ایم سی بو د دوه ډیر شکریا دا کوم زموږ ایم پی ایس ای په دې کې ډیر کوشش کړی دی چې زموږ ډیګری کالج د چارباغ منظور شي ان شاء الله ته هو ایس ایس ای هم تاسو ته خبره وکړه چې د دې د پارا سیکشن پور هم لګیدل او په هغه کې هغه د چا چې زمکه واغه په کې کیس جمع کړی دی او باقاعده په دې کې په عدالت کې به کیس روان دی نو ان شاء الله مونږ هم دا کوشش کوو چې د چارباغ د پاره د دې بولونو د پاره مونږ سره صدل ته خپل تحصیل کې وګو ستاسو د پاره نو ان شاء الله تعالی ستاسو د کالج د پاره هم مونږ منډو وو ته زمونږ ایم پی ایس هم کوشش ته دا او زمونږ د سی ایم سی هم دا کوشش ته زیات ټیم ستاسو نه لمه او د سیاسي خبرې اندې خو د کالج په حواله به اوسو خبرې دي مې دا د تاسو سره کوم ان شاء الله ستاسو سره ولاړ یو ډیره مهرباني شکریا